Bismillahirrahmanirrahim, surati wal asr. Da surat mubarak pa makam az makshi nazil sawi dri ayatuna di. Allah jala shanahu pa ji surat kshi fa asr ya zaman asr qasam akhli. Albata da tir surat pa ta'id pa ji surat kshi da hamsh kara sewe de chi taasi pa mal aulad ziyad ma maghrura keji. Da rao dir zamani gardish au tira do ta ham mutawajih si au da khpulu plarunu nikaganu halat mushahida kri. کله چې هغوی په مال او اولاد فخر کاوه پای یې څه سو بې له دې څه چې نقصان او خساره من سول. مؤمن انسان په دې صورت کښې دا ذکر کړي چې باید څلور صفته ولري: ایمان، عمل صالح، او نورو ته د حق نصیحت او وصیت او د صبر وصیت سوی دی. فضائل د دې صورت دا دي که پر چا باندې غم او مصیبت زور وکړي نو دا صورت یې اووه واره ووایي او پر چفتی کې غم او مصیبت به ځینې لیرې سي، او که د چا سترګې درد کوي په صلایي دې درې واره دا صورت ووایي بیا دې سترګې په تورې کړي انشاءالله ښه به سي. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه سره د الله چې ډېر زیات مهربانه پورا رحم لرونکی دی. والعصر ان الانسان لفی خسر. قسم دی په هغه عصر یا زمان یا وخت د مازدیګر سره خامخا انسان چې دی په زیان کې دی، په صرفولو د عمر په فانیه مطالبو. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. مگر خزان کاران نجي هغا کسان چه ایمان را وڑی دی او کری جي شعملونا او وسطي کری وی یو لبلا پا حق سر چه ایمان دی او وسطي کری وی یو لبلا پا صبر یعنی پا طاعت او مصیبت او لمعصیت تخر.